بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام اسلام آباد اور سره زیم الله نور وزیر کتونکو زه په پارلیمنت هاوس کې موجود یم. نن به د پارلیمنټیرین سره چې کوم پخوانی وزیر اعظم عمران خان بیانیه ده امپورټډ حکومت نامنظور، په دې بیانیه باندې پارلیمنټیرین سره خبرې کوو. او دې نه علاوه چې کوم موجوده وزیر اعظم میاں محمد شهباز شریف دی چې کوم د دوی اتحادیان دي چې کوم نوې حکومت جوړ شوی دی دوی به ولس ته په ریلیف ورکولو کې کامیاب شي او کنه. او دې سره سره چې کوم دغه د دوی اتحادیان دي چې یو مشترکه حکومت یې جوړ کړی دی دوی به تر څو پرې په یو ځای باندې کار وکړي. او دې سره سره چې کوم نوي انتخابات دي په ملک کې چې نوي انتخابات زر تر زره ضروري دي او کنه په دې مختلفو سیزونو باندې پارلیمنټیرین سره خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. مولانا صاحب د پخواني وزیر اعظم چې کومه بیانیه ده امپورټډ حکومت نامنظور په څه نظر ورته ګورئ؟ څه ویل غواړئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د تیر حکومت هر خبره چې کومه ده عوامو لیدلې ده چې د عوامو سره دوی کومې وعدې کړې وې، د عوامو ته کوم امیدونه ورکړي وو، لکه څنګه چې وعدې نه کړې پوره، د خلکو امیدونه نه کړو پوره، ټولې خبرې دغه رقم دي. همیشه دپاره چې په چا باندې خپله ذمهواري او خپل کار پوره نه شي نو هغه بیا د بل و کار ته چې کومه دی هغه د شک په نګاه باندې ګوري. دا د عوام منتخب وزیر اعظم دی، په اسمبلي د قومي اسمبلي ممبرانو په اوټ راغلی دی او د قومي اسمبلي ممبران دی مسترد کړی دی. نو د ده دا خبره چې کوم دا بې ځایه ده. تحریک عدم اعتماد مطلب ستاسو په حواله سره کامیاب شوی دی؟ تحریک عدم اعتماد په پاکستان کې د اول ځل چې کامیاب شو. دا د دې خبرې ثبوت دی چې د تیر حکومت څخه عوام او د ملک منتخب نمایندگان دومره بیزاره وو چې دومره تاریخي قدم یې کېښود چې په ملک یو تاریخ رقم کړي. دا د ده د نااهلۍ ثبوت دی. که دی نااهله نه وی زه یو غټ ثبوت دا درکوم، 155 د خپل ایمینګانو و دته په اسمبلي کې درکار وو 15 یا 18 کسان. دی دومره قدر په دې خپل اسمبلي کې ختم شو چې خپل یې ځون ولاړو او پردي خونو کو خپل. نو د دا ګورنمنټ غټ ثبوت دا دی چې د 85 څخه ولاړې و 104 ته ورسېدی. دی د 155 څخه پر شا باندې رالی پر مخ نه ولاړی. نو دا د نااهلۍ ثبوت دی. مولانا صاحب چې کوم موجوده وزیر اعظم د میاں محمد شهباز شریف او ورسره چې کوم د دوی اتحادیان دي نو دوی یو په مشترکه حکومت هم جوړ کړی دی. نو تاسو څه نظر لرئ چې دوی به عوام ته ریلیف ورکړي؟ اصل خبره خو دا ده چې د ملک چې 3.5 کاله په کم انداز چلېدلی حکومت دی. ښکاره خبره ده چې په یوه میاشت یا په شل شپې یا په 2 میاشتې په هغه ترتیب نشي راتلی لکه د عوام چې کوم توقعات دي. خو بیا هم انشاءالله دغه ټولو سیاسي جماعتونه چې دوم اتفاق سره کړی دی د دې دا باقاعده مابین کې دا معاهده سره سوې ده چې موږ به د ملک او د وطن د ترقۍ لپاره حتی الوسه کوشش کوو. نو دا ټول سیاسیان مشران دي، دا به انشاءالله عوام ته د حالاتو په تناظر کې د موجوده حالاتو په تناظر کې عوام ته به ریلیف ورکړي انشاءالله. ستاسو څه نظر دی چې کوم موجوده حکومت جوړ شوی دی نوی سیټ اپ راغلی دی نو دا به د څومره وخت پرې وچلېږي یو ځای لکه ګیلې مطلب چې کومې دي هغه هم مخې ته پکې رالی یو په 100 ورځو کې نو د کوم وخت پرې د حکومت به د چلولو چې کوم امکان دی هغه ظاهریږي؟ اصل کې زموږ د جماعت العلماء اسلام خو د سره موقف دا و چې اصلنو انتخابات بیا د پی ډي ایم اعلامیې هم دغه و چې اصلنو انتخابات په 3 میاشتې کې دننه. خو په ملک کې چې کوم د تیر حکومت کوم آئیني اصلاحات ورته وایي چې په ملک کې راوستلي دي هغه یقینا د ملک او د وطن په ښه باندې نه دي. د دې موجوده حکومت اولنی هدف دغه دی چې انتخابي اصلاحات د عوامو په شا د جمهوریت په شا موږ د هغو دپاره جدي جهود کوو. او یقینا زموږ هم دغه خواهش تمنا ده چې عوامو ته ولاړ شو، د عوامو څخه دوباره بیا اوټ واخو، عوام ته ښایسته جمهوري حکومت جوړ. او تا یو خبره وکړه چې بیا ګیلې او شکوې، یقینا دا ډېرې پارټیانې دي، مختلف نظریې د مختلفو فکرو ملګري سره جمع شوي دي، وړې وړې به خامخا سره راځي. خو زموږ قیادت زموږ مشران سره متفقه دي انشاءالله دغه حکومت به مثبتوي
او دا به د عوام په ګټه باندې وطن په ګټه بیا راوړي ان شاء الله تعالی. سابق وزیر اعظم عمران خان کا جو بیانیہ ہے امپورٹڈ حکومت نامنظور، کس نظر سے دیکھ رہے ہیں، کیا کہیں گے اس بیانیے کے حوالے سے؟ دیکھیے، اگر آپ ان کی کابینہ کو نکال کے دیکھ لیں تو یہ پاکستان کی وہ واحد کابینہ تھی جس کابینہ کے بیچ میں ایسے بھی معاون خصوصی اور مشیران بیٹھے تھے جو پاکستانی شہری نہیں تھے. یہ اعزاز عمران خان صاحب کو پوری پاکستان کی تاریخ میں حاصل ہوا ہے. یہ کسی بھی وزیر اعظم کو اور اس کی کابینہ کو یہ اعزاز حاصل نہیں ہوا کہ اس کی کابینہ میں دوہری شہریت رکھنے والے جو شخصیات ہیں وہ بیٹھی ہوں اور ملکی جو اہم راز ہیں وہ شیئر کر رہے ہوں. تو امپورٹڈ تو وہ خود ہیں، ہمیں کیا امپورٹڈ کی بات کر رہے ہیں. موجودہ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف اور ساتھ ان کے اتحادی جو ہے عوام کو ریلیف دینے میں کتنے کامیاب ہو جائیں گے، کیا کہیں گے ریلیف کے حوالے سے؟ دیکھیے، اب یہ تو ایک بہت بڑا چیلنج ہے. دیکھتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. کوشش تو ہے کہ یہ جو عمران خان صاحب پورا ایک اس ملک کو بحران میں مبتلا کر کے گئے اس بحران سے باہر نکالیں، اور یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے. اس کے لیے دن رات ایک کرنا پڑے گا. 12-13 جماعتیں اکٹھی ہوئی ہے، موجودہ جو حکومت بنائی ہے مخلوط حکومت جس کو کہتے ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کتنے عرصے تک چل سکے گی؟ دیکھیے، یہ ہماری تو یہ خواہش ہے کہ جیسے ہی اصلاحات ختم ہو تو فوری الیکشن کروائے جائیں. گلے شکوے بھی مطلب کچھ ہی دنوں کے اندر آئے. بھائیوں کے آپس میں سکے رشتہ داروں کے باپ اور بیٹوں میں گلے شکوے آ جاتے ہیں، یہ تو پھر بھی ایک الائنس ہے. سر، سابق وزیر اعظم عمران خان کا جو امپورٹڈ حکومت نامنظور کا بیانیہ ہے، کیا کہیں گے اس بیانیے کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جہاں تک سابقہ وزیر اعظم صاحب نے ایک ذاتی نیریٹو بلڈ کیا ہے، اسے پاکستانی قوم نے ایکسیپٹ نہیں کیا ہے، اسمبلی نے ایکسیپٹ نہیں کیا ہے، اور ان کا بیانیہ دھوکے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. اور آپ جانتے ہیں جس طرح انہوں نے ایک آئینی حکومت کو ختم کرنے کی کوشش کی، اور عدالت سپریم کورٹ آف پاکستان نے آئین کے خاتمے کو جو انہوں نے کرنا چاہا اسے روکا، اسے ریورس کیا اور کہا آئین کو کوئی بھی نہیں توڑ سکتا. تو لہٰذا عمران خان کا بیانیہ محض بیانیہ ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. موجودہ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف اور ان کے ساتھ جو اتحادی ہے جیسے آپ ہیں، باقی بھی ہے، تو کیا کہیں گے عوام کو ریلیف دینے کے حوالے سے؟ کتنے اس میں کامیاب ہو جائیں گے ریلیف میں؟ دیکھیے، جہاں تک ریلیف کی بات ہے، ہم چاہتے ہیں شہباز شریف صاحب وزیر اعظم وقت ہیں اور کیبنٹ ان کے ساتھ دن رات محنت کرے گی، اور ہم کوشش کریں گے کہ پاکستانی قوم کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دے سکے. مگر آپ یہ جانتے ہیں کہ یہاں جو صورتحال ہے، جس طرح سے انہوں نے اکانومی کا حال چھوڑا، جو مہنگائی انہوں نے کی، جس طرح کی سبسڈیز دی، جس کا بوجھ ہمارے خزانے پہ ہے، وہ ساری چیزیں ہیں. ہمیں ان چیزوں سے نکلتے ہوئے تھوڑا وقت درکار ہے، مگر ہم قوم کو اندھیرے میں نہیں رکھیں گے اور بہتری کریں گے. ان کی طرح 1 کروڑ نوکریاں، 50 لاکھ گھر اور نیا پاکستان کی بات نہیں کریں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی قوم کو نیا پاکستان نہیں بلکہ اپنا پرانا پاکستان قبول ہے. کیا کہیں گے جو مخلوط حکومت بھی کہیں، 12-13 جماعتیں، سیاسی جماعتیں جو اکٹھی ہوئی ہیں، انہوں نے جو حکومت بنائی ہے، اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ یہ آخر تک چل سکیں گے؟ گلے شکوے ابھی سے سامنے آ گئے. دیکھیے، ہمارا ذاتی کوئی گلہ نہیں ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے دوست پاکستان کے اور پاکستان کے عوام کے بیشتر مفاد میں انشاءاللہ آخر تک چلیں گے. اور آپ خود بھی دیکھیں گے، کیونکہ ادھر اپنی ذاتی مفاد کی بات نہیں ہے، یہاں ملک کے مفاد کی بات ہے. ذاتی مفاد ہوتی تو شاید ہم اکٹھے نہ چلتے، مگر ملک کے لیے ہم ایک ہیں. اور ملک کے حوالے سے تو پھر چلنا بھی چاہیے. تو میں نے عرض یہی کیا، ملک اور ملک کے لوگوں کے لیے، ان کے لیے ہماری جان بھی قربان ہے. میم، سابق وزیر اعظم عمران خان کا جو بیانیہ ہے امپورٹڈ حکومت نامنظور، کیا کہیں گی آپ اس بیانیے کے حوالے سے؟ دیکھیں، میں سمجھتی ہوں سیاست تو ان کا حق ہے، سیاست تو وہ کریں گے. کوئی نہ کوئی تو بیان دینا ہے. ظاہری بات ہے، ایک جس طرح ان کی ایگزٹ ہوئی ہے اور جس طرح انہوں نے اپنی شکست سے فرار کر کے اور باہر ووٹ آف نو کانفیڈنس کا سامنا نہیں کیا، اور پھر جس طرح وہ عوام کے پاس جانے کی بات کر رہے ہیں، تو میں سمجھتی ہوں 3.5 سال کی جو مایوس کن کارکردگی ہے، اس کے بعد عوام کے پاس جانے کے لیے جب کچھ بچا نہیں، تو انہوں نے یہ اپوزیشن کے اوپر، جو کل تک کی اپوزیشن تھی، آج متحدہ حکومت ہے،
ان کو امپورٹڈ کہنا شروع کر دیا. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ ان کا نیریٹو ہے، وہ عوام میں جا کے اپنی جو ہے وہ سیاسی طور پہ جو بھی نیریٹو اختیار کرتے ہیں، یہ ان کا سیاسی حق ہے. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ ہم سب محب وطن پاکستانی ہیں، ہمیں اپنی لائلٹی کا سرٹیفکیٹ عمران خان صاحب سے کسی سے بھی نہیں چاہیے. اور یہ صرف نہ صرف 174 175 اراکین کی جو ہے توہین ہے، یہ ان ووٹرز کو جو ہے وہ انہوں نے مایوس کیا ہے جن کے ووٹ سے ہم یہاں پہ آئے ہوئے ہیں. وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف اور ان کے اتحادی، کیا آپ کو مطلب یہی لگتا ہے کہ وہ عوام کو ریلیف دینے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ دیکھیں، ریلیف تو دینا ہے. بات یہ ہے کہ اگر ریلیف دینے کے لیے ہم کچھ نہیں کریں گے تو ہم نے بھی واپس عوام میں ہی جانا ہے. تو ہم عوام کو اس مشکل بحران سے باہر نکالنے کے لیے اور پارلیمنٹ میں صحیح قانون سازی کرنے کے لیے ہم نے یہ اقدام اٹھایا. اور جس طرح پارلیمنٹ کو ایک آرڈیننس فیکٹری بنایا ہوا تھا، ایک صدارتی آرڈیننس کی زیر اثر میں یہ چل رہا تھا پارلیمنٹ، اس سے باہر نکال کے پارلیمنٹ کو صحیح معنوں میں اپنی حیثیت کے دینا یہ ضروری تھا. تو میں سمجھتی ہوں جو ہم نے اس وقت ہمیں جو کامیابی حاصل ہوئی ہے، یہ یہاں تک ختم نہیں ہوتی. اب ہمارے ذمے بہت کچھ ہے جو ہمیں کام کر کے دکھانا ہے. 12-13 سیاسی جماعتیں ہیں جنہوں نے یہ مخلوط حکومت بھی کہیں یا مطلب اتحاد کہیں، تو جو حکومت انہوں نے بنائی ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ کتنے عرصے تک چل سکے گی؟ دیکھیں، ہم نے تو یہ طے کیا ہے کہ اور ہماری جو سوچ ہے وہ یہی ہے کہ الیکٹورل ریفارمز ہمیں جلد از جلد کرا کے اور پھر ووٹ کی طرف جانا ہے. اور الیکشن کمیشن نے بھی 7 ماہ کا وقت دیا ہے. تو دیکھیں، جس طرح جتنی جلد از جلد ہم الیکٹورل ریفارمز کرانے میں کامیاب ہوتے ہیں، ہم اتنی جلدی کر کے عوام میں جائیں گے. سابق وزیر اعظم عمران خان کا جو بیانیہ ہے امپورٹڈ حکومت نامنظور، کیا کہیں گے اس بیانیہ کے حوالے سے؟ جھوٹ پر مبنی جو بھی چیز ہو وہ بیان ہو سکتا ہے، بیانیہ نہیں ہو سکتا. تو سراسر جھوٹ کے اوپر جو کر رہے ہیں نامناسب چیز ہے. پاکستان کے مستقبل سے نہ کھیلیں. وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف اور ان کے اتحادی عوام کو ریلیف دینے میں کیا آپ کو لگتا ہے کہ کامیاب ہو جائیں گے؟ دیکھیے، معاشی مشکلات بے تحاشا ہیں اس وقت. مہنگائی، افراط زر، بے روزگاری، پاکستان عالمی تنہائی کی طرف بھی اس کو دھکیلا گیا ہے. تو یہ بہت مشکل صورتحال ہے، لیکن امید ہے کہ خلوص نیت سے کریں گے تو کچھ نہ کچھ بہتری آئے گی. 12-13 جماعتوں کی اتحاد یا مخلوط حکومت کہیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ کتنے عرصے تک چل سکے گی؟ اور ابھی کافی مطلب ابھی کچھ ہی دنوں میں جو گلے شکوے ہیں وہ سامنے آ گئے ہیں، تو کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ ایک تو یہ جو نمبر ہے نا، یہ بھی جھوٹ پر مبنی ہے. 12-13 6-7 جماعتیں تو میں نے دیکھی. عمران خان صاحب کا بھی 5 جماعتوں کا اتحاد تھا. تو مخلوط حکومت تو اسی طریقے سے ہوتی ہے اور چلنا چاہیے. اب ساتھ سب چلنا چاہیں گے بردباری کے ساتھ تو چلیں گے، ورنہ نہیں چل پائیں گے. عمران خان کا جو بیانیہ ہے امپورٹڈ حکومت نامنظور، کیا کہیں گی آپ اس بیانیے کے حوالے سے؟ دیکھیے جی، عمران خان نے 3.5 سال میں بیچا کیا ہے؟ سوائے نعروں کے، وعدوں کے، اور پہلے کبھی چور کبھی کچھ، اب امپورٹڈ حکومت. مطلب اس کے پاس ہے کیا کریڈیبلٹی ہے؟ میں ان کے سپورٹر سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ کوئی ایک سنگ مین، کوئی ایسی چیز جس کو وہ اون کرے کہ یہ میں نے اس کا بوٹا لگایا، اس کو میں اون کرتا ہوں، یہ میں نے شروع کیا. کیا ہے اس کے پاس؟ اس نے اس کو 3.5 سال میں سوائے بلیم گیم کے اور نیب کو جو ہے اپوزیشن کے پیچھے لگانے کے اس نے اور کیا ہے؟ اور میں تو حیران ہوں کہ یہی عوام جو تھی ابھی مہنگائی کے پیچھے اس کو برا بھلا کہہ رہی تھی، تو اب کیسے اس کی باتوں میں آ گئی؟ مطلب اس شخص کی کریڈیبلٹی کیا ہے؟ نہ اس کے اندر اخلاقیات ہیں. مطلب وہ تو ایسے جھوٹ بیچ رہا ہے اور لوگ خرید رہے ہیں. لیکن دیکھیں، جھوٹ کے پیر نہیں ہوتے، عنقریب نکل آئے گا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف اور ان کے ساتھ جو اتحادی ہے، جو انہوں نے حکومت بنائی ہے، عوام کو ریلیف دینے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ کہ شہباز شریف کی ایڈمنسٹریشن کا ان کے جو مخالفین ہیں وہ بھی تعریف کرتے ہیں. اور میں ایز این ایڈوائزر ٹو دا چیف منسٹر رہ چکی ہوں پنجاب میں. بہت محنتی، ویژن اور کام کر کے دکھانے والے ہیں. آپ دیکھیں نا، جو میٹرو اتنے دنوں سے بنتی، 4 دنوں میں انہوں نے اس کو چالو کر دی اور غریب کے لیے فری کر دیا، ہر کسی کے لیے فری کر دیا رمضان میں. تو کرنے والے تو کر گزرتے ہیں. تو شہباز آئی تھنک اس وقت اس موجودہ حالات میں اگر پاکستان کو دوبارہ کوئی اپنے پیروں پہ کھڑا کر سکتا تو شہباز شریف صاحب ہے، ود دا گائیڈنس آف قائد میاں محمد نواز شریف صاحب. گلے شکوے ابھی کچھ ہی دنوں میں سامنے آئے ہیں. MKM نے گلہ کیا اور اختر مینگل بھی گلہ کر رہا ہے. تو کیا کہیں گی کہ موجودہ جو حکومتیں، کافی سارے جماعتیں اکٹھی ہوئی ہیں، کتنے عرصے تک یہ چل سکے گی؟ دیکھیے جی، ساری جماعتیں جو ہیں قوم اور ملک کے لیے اکٹھی ہوئی ہیں. سب کا اپنا مینیفیسٹو ہے، اپنا نقطہ نظر ہے، سب کی ہم عزت بھی کرتے ہیں. تو تنقید ہوگی، یہ جمہوریت کا حسن ہے، لیکن انشاءاللہ تعالی مل کے کریں گے.
سابق وزیر اعظم عمران خان جو امپورٹڈ حکومت نامنظور کا بیانیہ ہے، کیا کہیں گے آپ اس بیانیے کے حوالے سے؟ کیا کہہ سکتا ہے آدمی کو؟ جو بندہ آئین قانون اور ضابطوں سے آگاہ ہی نہ ہو تو امپورٹڈ کیسے ہو سکتے ہیں؟ ہم تو کہاں سے امپورٹڈ ہیں؟ ہمارا تو ایک یہاں کپڑے بھی امپورٹڈ نہیں پہنے ہوئے، تو کیسے باتیں کرتے ہیں؟ پتہ نہیں یہ کہاں سے شخص سوچتے ہیں پرائم منسٹر سابق، تو بڑا افسوس ہوتا ہے کہ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف اور ان کے ساتھ جو اتحادی ہے جو انہوں نے حکومت بنائی ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ عوام کو ریلیف دینے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ نہیں، ریلیف تو ہوگی الیکشن کے بعد. یہ تو ایک انٹرم سیٹ اپ ہے، 2-3 مہینے 4 مہینے چلے، سال چل جائے، بس اس سے زیادہ تو نہیں چلے گا، کیونکہ ہم نے فوراً الیکشن کی طرف جانا ہے، اور ہے بھی یہی کہ الیکشن کی طرف ہی چلا جائے، کیونکہ جو خرابی ہو گئی ہے معاشی طور پہ اور ان چیزوں میں، تو اس کے لیے تو ایک نئے مینڈیٹ کی ضرورت ہے نا. کیا کہیں گے آپ؟ گلے شکوے بھی سامنے آ گئے ہیں کچھ ہی دنوں کے اندر، تو جتنی بھی پارٹیاں ہیں، مخلوط حکومت ہے، اتحاد بھی کہیں، کیا کہیں گے کتنے عرصے تک یہ اکٹھے کامیاب ہو جائیں گے؟ یہ ایک مخلوط حکومت ہے اور اتحادی، اور جب ایک 5-6-10 بندوں کا مشاورت سے یہ چلیں گے، اور اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہوتی. آپ بھی سمجھتے ہیں کہ جو چیزیں مشاورت میں آتی ہیں تو ان میں کچھ دیر بھی ہوتی ہے، اور اس میں ترمیم ہوتی رہتی ہے، کچھ چیزیں سامنے آتی ہیں، ان کو پھر ایڈریس کیا جاتا ہے، تو یہ ایک اچھی بات ہوتی ہے. سنگل ہینڈڈ فیصلہ تو نہیں ہوگا نا پہلے والے وزیر اعظم کی طرح. مولانا صاحب، سابق وزیر اعظم عمران خان چکما بیانیہ دا امپورٹڈ حکومت نامنظور سے نظر لرئی پدے بیانیہ باندے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. امپورٹڈ حکومت نامنظور د دې مطلب دا دی، په دې باندې موږ دا بیان ورکوو چې عمران خان د پاکستان آئین، د پاکستان ججز ټول چې دی هغه امپورټډ بولي یا ټول غدار بولي، ځکه چې دغه خلک چې کم عدم اعتماد راوي او دی امپورټډ دی یا دی د امریکې د یو منصوبې تحت دغه عدم اعتماد راوي او بیا عدالت پر هغه باندې فیصله وکړه، نو ته خپله سوچ وکړه چې بیا عدالت چې دی هغه امپورټډ نشو، بیا د آئین امپورټډ نسو، نو د عمران خان دغه بیانیه که زه وزیر اعظم ولمه نو بیا پاکستان چې دی هغه د مدینی ریاست دی، او که زه وزیر اعظم نسوم ټول پاکستانیان چې دی هغه هم غداران دي، هم غلامان دي، او آئین چې دی هغه هم ټیک نه دی، قانون هم ټیک نه دی. نو دغه بیانیه چې ده دا پاکستان دا به انشاءالله هغه پرانه پاکستاني، نوی پاکستان موږ نه جوړو، او د نوی پاکستان چې څوک خبره کوي هغه سړي ته وایي دا خپله خبره دې واخله، بیا د پاکستان نه د عمران خان پاکستان جوړوي، د نوی پاکستان نه جوړاوي، د عمران خان پاکستان جوړوي، د عمران خان پاکستان موږ ته منظور نه و. وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف او د دوی چې کوم اتحادیان دي چې کوم حکومت یې جوړ کړی دی، دوی به عوام ته په ریلیف کې څومره کامیاب شي؟ تاسو ته څه په نظر راځي؟ امید لرو چې کم دغه عام روزمره د غریبانو چې د کم شي سره تعلق دی په هغه کې ریلیف ورکولی شي، لیکن نور چې کم حالت در رسولی دی او یا په ملک کې کمې پیسې اوس پرېښي دي د تیلو په حواله د دا په حواله باندې فی الحال دی نشي ورکولی ریلیف، او پاتې سو عموما روزمره موږ هم دا کوشش کوو ټول چې روزمره عوام غریب چې دا دکاندار ته سهار ورځي درېږي د تیلو په حواله، د وړو په حواله، د ګیس په حواله، د دې په حواله باید چې عوامو ته ریلیف ماشي، او امید دی چې وشي. هغه په دې 4 سال کې صرف د اسلام آباد څخه چې کوم هغه ټرین او رینج ټرین دی راځي، دا په 4.5 سال کې دی سټارټ هم نه کوي، او داسې منصوبې د بجلي دی ودرولې وي، دی ټول وخت په دې اسمبلۍ کې په کنځلو تېر کوي، او ټول وخت په دې تېر کوي هغه غل دی او دغه غل دی هغه غل دی، او دې په ورځ کې دومره کرپشن کوي چې دا یو کرپشن تا ته در پاتې سو دا څه شو، او دا چې بیا تا ډبل تریپل هغه چې کم ټیکسونه ولګول هغه څه سو، او ورځ په ورځ مهنګایي نوره مخته روانه ده. انشاءالله پاکستان به اوس په خپلو خپو باندې ودرېږي. څه نظر لرئ تاسو چې کوم موجوده مخلوط مطلب ورته ویلی شي یا د اتحادیانو حکومت هم ورته ویلی شي، د څومره وخت پورې به دا یو ځای مطلب دوی وچلېږي؟ ولې چې ګیلې چې کومې دي هغه هم یو څو ورځو کې دننه مخې ته هم رالې، لکه اختر مینګل چې کومه ګیله وه د ایم کیو ایم هم ګیله وکړله، نو څه نظر لرئ په دې څیز باندې؟ اصل مسله دا ده چې دا به خامخا دا خو یو نه دي مکملې پارټۍ دي، لیکن د دې مکملو پارټیو بیا د اتحاد چې دی دا بیا هم د ملک لپاره بیا برابر دی، ګیله خو به خامخا شکوه خو به خامخا، لیکن دا د پاکستان
ټولې پارټۍ سره متحد دي د پاکستان په پورته کولو کې. نو زیات امید دا دی چې انشاءالله هغه بعضې داسې یو بنیادي مسایل دي هغه دپاره بنیادي حرکات کول پکار دي هغه به هم انشاءالله حل سي. که د اختر منګل مسله ده او که د بل مسله ده واقعي مسایل دي خو هغه مسایل هغه یو پر بنیادي طور باندې د هغه دپاره اقدامات کول پکار دي او انشاءالله مسایل به هم حل سي. مولانا صاحب د پخواني وزیر اعظم عمران خان چې کومه بیانیه ده امپورټډ حکومت نامنظور څه نظر لرئ په دې بیانیه باندې او ستاسو ورته پیغام څه دی؟ نه ګورئ د هغې په دې خبرو اثر ځکه نشته چې په خپله امپورټډ وو هغه په خپله هم بل چا راوستي وو. نو دې حکومت ته امپورټډ ویل دا هغې سره کم از کم که مونږ وایو جماعت اسلامي والا خو ټیک ده لیکن عمران خان سره نه ښایېږي چې هغه دې ووایي چې یاره دا امپورټډ حکومت دی. پرون نه پورې چې کوم خلقو بوټان پالش کوو هغې اوس هم هغه خلق هغې مخالف شو نور خلق راوسته نو اوس دا امپورټډ شو او هغه د دې ملک نو دا خبره غلطه ده. خبره دا ده چې د هغې خپل کردار دی خپل کرتوت دی چې کوم انقلاب خبره قوم سره کړې وه. وزیر اعظم میاں محمد شهباز شریف او د دوی چې کوم اتحادیان دي چې کوم نوی حکومت جوړ شوی دی دوی به څومره کامیاب شي یا تاسو ته داسې لګي چې دوی به عوام ته ریلیف ورکړي؟ ما ته خو نه ښکاري د آخر ما ته د هغه ریسورسس وښیي چې کوم ریسورسس په بنیاد باندې دی 22 کروڑ عوامو ته دی ریلیف ورکوي هغه دې ما ته وښیي. ما ته خو به ظاهر هېڅ نه ښکاري. البته دا دی چې کوم څیز باندې دا ملک راټینګېږي او مونږ خیبر پښتونخوا د حکومت کې د سراج الحق چې کله سینیر منسټر او د فاینانس منسټر هغه ټایم کې مونږ هغه ټکنیک استعمال کړي او هغې کې مونږ گردشي قرضې چې وو هغه مونږ تقریبا 5 ارب روپۍ هغې کې مونږ ادایي ګوډ کړه. بیا 60 کروڑ روپۍ ماهانه په مونږ باندې سود راتلو هغه سود مونږ ختمه کړه او دې حته پورې چې سود فری بجټ زمونږ په دور کې هغه پیش شوی دی. اوس هم دلته دا خلق سودی کاروبار ختم کی او د الله په احکاماتو باندې عمل شروع کی اسلامی نظام قیام اعلان وکړي د پاکستان یو اسلامی جمهوری فلاحي مملکت جوړولو اعلان وکړي نن زموږ مسایل حل دي. داسې هم ده څه نظر لرئ چې کوم موجوده مخلوط حکومت ورته ویلی شي ولې چې ډېر سیاسي جماعتونه سره یو ځای شوي دي نو ګیلې مخې ته پکې رالی ام کیو ایم اختر منګل نو څه نظر لرئ چې دا به تر څومره وخت پورې دوی کامیاب شي؟ دا د چوکیدګار مرکب شکنجبین دی هغې بورډ کې لیکل دی 11 اقسامو باندې اجزاو باندې مشتمل کنه نو دا هم د 11 اقسامو باندې مشتمل دی. دا ډېر زیات دیر پا باندې دا به زر تتر بتر بشي. انتخابات ته تلل پکار نه دي؟ بالکل انتخابات ته پکار دی خو د هغې نه مخکې د الیکشن ریفارمز چې داسې الیکشن کمیشن انداز کې الیکشن وکړي چې هغه منصفانه شفاف چا به هغې باندې ګوته نه شي وچتولی هغې کې د حکومت هغې کې د اسټبلیشمنټ هغې کې د هر قسم مداخلت هغه روکتھام وشي هغې دپاره قانون سازي وشي او بیا فوراً الیکشن ته تلل پکار دی عوامو تلل پکار دی چې عوام څه فیصله ورکړي او چا ته چې هغې خپل فیصله اورئ او زه اوس درخواست کوم دی عوامو ته چې دا عمران خان هم تاسو وکتو نواز شریف او شهباز شریف هم تاسو وکتو تاسو سرم د پیپل پارټي بنظیر او د زرداری او د بلاول هم اوس تاسو ګورئ او دا د میدان کې دي صرف یو جماعت اسلامي پاتې دی حل صرف جماعت اسلامي دی. جماعت اسلامي ته راشه انشاءالله دیانتدار قیادت امانتدار قیادت په جماعت اسلامي کې دي. او شفاف انتخابات په نظر درته راځي چې داسې به وشي پاکستان کې؟ چې کوشش وکړي ول نه کیږي مشکلی نیست که آسان نشود مرد باید که هر آسان نشود چې اپوزیشن او حکومت یوش او جدوجهد مخلصانه جدوجهد وکړي او د ملک د کرپشن د دې نظام نه کرپټ نظام نه دا خدمولو دپاره یو مخلصانه جدوجهد وکړي بالکل کیږي. اوس خو صرف چهرې بدلیږي نظام نه دی بدل شوی اوس خو چهرې بدل شوی دی سپیکر ځای کې څوک ناستو نظام هم هغه دی हाँ जी वज़ीर आज़म ځای کې څوک کېناستو مخکې څوک و اوس څوک و نظام هم هغه دی. موږ نظام بدلول غواړو نظام چې بدل شي الیکشن کمیشن به هم ټیک شي الیکشن به هم صحیح شي شفاف به هم وي هر چا ته د هغې حق به ملاویږي. فیصل صاحب د پخواني وزیر اعظم عمران خان چې کومه امپورټډ حکومت نامنظور بیانیه ده دې بیانیه ته تاسو په کوم نظر ګورئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم وګورو عمران خان چې دا موږ ته دا وایي چې یار تاسو امپورټډ وزیر اعظم ده
کم هغه چې امپورټډ ده وګورو دا یو خط ډرامه جوړه کړې ده ټول دنیا ته ښکاري موږ سره خط ده خط حقیقت به څو ورځو کې پته ولګي ډي جی ایس پی آر خپل کلیریفیکیشن وکړه ده وګورو لا خو د عمران خان مخامخ راشي او دوی چې ډي ایس پی آر دروغ ویل کېده هغه چې کوم وګورو زه د پارټي انفارمیشن سیکرټري نه داسې ډي جی ایس پی آر پولیټیکلی ته ویل چې انفارمیشن سیکرټري یا ترجمان ده د موږ د آرمي ادارې خپل شی کلیر کړی چې هغه کې چې دا شی نه و اوس هم وزیر اعظم دا ویلي چې زه د نشنل سیکیورټي کونسل میټینګ کول کوم لګیم هغې به دا شی کلیر سي ډي جی ایس پی آر هم کلیر کړی ده زه دا وایم که زه غدار وطن یم یا څوک هم غدار وطن دي پکار ده چې اخته هغه باندې ارټیکل 6 ولګي او که زه نه یم ما باندې داسې الزامات لګیا دي بیا دې نه پکار ده چې هغه باندې دا شی ولګي وګور تاسو دا الزامات دا شی دا عمران خان دا پالیټکس یو بل پلار پوری دي شاده ورځ کې ما وکتل چې یو کس رالو په هغې باندې سوشل میډیا باندې چې کم انکران کم ټي وي خلک چې د عمران خان پسې خبرې کوي هغه تاسو چې دا واجب القتل دي اوس عمران خان چې دا خپل کسانو ته وایي چې تاسو هغو کسان چې کوم تاسو خلاف پروګرامونه کوي هغې کاروبار لاړ شو تاسو احتجاج وکړو دا خبرې خو داسې نه چلېږي سیاست پکې دا خو دا حکومتونه موږ ولومتلي دي موږ لیډران شهید شوي دي دا کارونه خو موږ نه دي کړي چې څنګه دوکې لګېدي دا خو چې موږ ته اقتدار سره بالکل مینه نشته اوس یې پته لګي څومره مینه د اقتدار سره ده ستاسو زبان کې چې ورته وایي چې هر څه په سړه سینه باندې کېږي نو څه نظر لرئ چې کوم موجوده وزیر اعظم میا محمد شهباز شریف دی او چې کوم د دوی سره اتحادیان دي پیپلز پارټۍ هم ورسره ده نو دوی به عوام ته په ریلیف کې څومره کامیاب شي تاسو ته څه په نظر راځي وګوره ما نن چې دا نوي کابینه چې دا مقصد ما د دوا ده چې دا اتحاد قایم دایمي دې لپاره قایم دایمي چې د ملک ترقي پر لاړ شي د خلکو غریبو خلکو مسایل حل شي او دا شی چې دا روان شي او موږ پوره دعاګانې دي ورپاره چې دا شی چې د مخې روان شي کني تا مونږ خو یو که نه بیا به ګیلې حکومت ته به وایو چې دا غلطې خبرې دا ټیکې کوي داسې ده نو څه نظر لرئ چې کوم مختلف جماعتونه دي د دوی چې کوم په منځ کې اتحاد شوی دی او ورسره مخلوط حکومت هم ورته ویلی شي نو تاسو ته څه په نظر راځي چې دوی به تر یو وخت پورې یو ځای وچلېږي او ګیلې شکوې هم مخې ته پکې رالې وګورو دا ډېر اوږد حکومت نه دی یو ډېر شارټ حکومت دی مونږ الکټرول ریفارمز کول دي هلکه بندیانې کېدل دي هغه نه بعد الیکشن ته تلل دي مونږ دا نه وایو چې مونږ به یو نیم کال د کرسیو سره چمړو خو مونږ دا وایو چې شپږ میاشتې ده اته میاشتې ده کال ده چې دا الکټرول ریفارمز وسي او هلکه بندیانې وسي الیکشن کمیشن تیاري وکړي هغه نه بعد چې دا مونږ الیکشن ته لاړ شو نوي انتخابات زر تر زره ضروري دي مونږ خو دا وایو چې یاره الکټرول ریفارم زما د یو فرش منډیټ پکار ده ځکه چې خلکو ته چې کم خلک چې دا فرش منډیټ کمې پارټي ته ورکړي پکار ده چې هغه دلته راشي حکومت وکړي کیا کہیں گے سابق وزیر اعظم عمران خان کے بیانیے کے حوالے سے امپورٹڈ حکومت نامنظور کا جو بیانیہ ہے جو ایک ٹرینڈ چل رہا ہے کیا کہیں گے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم اصل میں بات یہ ہے وہ سلیکٹڈ وزیر اعظم تھے اور یہ حقیقت ہے پوری دنیا میں بھی یہ ثابت ہو چکا ہے جو اس کی نے یہ ثابت بھی کر دیا ہے کہ جمہوری اور آئینی جتنی بھی وائلیشن انہوں نے کرنی تھی وہ کیے یہ سلیکٹڈ ہی آدمی کر سکتا ہے تو یہ یہاں کس طرح امپورٹڈ ہے آپ کو پتہ ہے الیکٹڈ ہیں باقاعدہ الیکشن لڑ کے اور اسمبلی میں لوگ بیٹھے ہوئے یہ تو اس اسمبلی کی توہین ہے جس اسمبلی میں وہ رہا ہے اور جس میں اس نے یعنی کئی دفعہ بڑے بڑے دعوے کیے تھے آج وہ باہر نکلا ہے تو وہ کہتا ہے امپورٹڈ کہاں سے امپورٹڈ ہے پاکستانی ہے نہ پاکستانی نیشنلٹی ہے ان کے پاس اور الحمدللہ سارے الیکٹڈ لوگ ہیں اور اسمبلی میں اپنے اپنے حلقوں سے الیکشن لڑ کر آئے ہیں اس ملک کے عوام سے ووٹ لے کر آئے تو یہ اس کا جو بیانیہ ہے یہ بالکل یہ ایک فیک بیانیہ ہے اس کی کوئی ویلیو بھی نہیں ہے اور لوگ اچھی طرح سمجھتے ہیں اب لوگوں کے آنکھوں میں دھول جھونکنے کی وہ کوشش کر رہا ہے لیکن انشاءاللہ وہ کامیاب نہیں ہو سکتا کیونکہ سنجیدہ لوگوں کو بھی پتہ ہے اور میڈیا کو بھی پتہ ہے اور دنیا بھی اچھی طرح جانتی ہے جو کچھ اس نے کیا ہے اور جو کچھ وہ کرنا چاہتا تھا یہ بھی ہر آدمی کے علم میں ہے اس لیے اب بکھلاہٹ کا شکار ہو گئے جس کی وجہ سے بہت ساری ایسی باتیں کرتے ہیں جس کا نہ سر ہے نہ پاؤں کیا کہیں گے وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف کافی ایکٹیو نظر آ رہے ہیں اور ان کے ساتھ جو اتحادی ہے کابینہ بھی تشکیل دی تو عوام کو ریلیف دینے میں کامیاب ہو جائیں گے جی انشاءاللہ بالکل یہ تو وہ حقیقت ہے کہ میاں محمد شہباز شریف صاحب پہلے بھی جب وزیر اعلیٰ پنجاب تھے انہوں نے ثابت کیا ہے انہوں نے ڈیلیور کیا ہے پنجاب میں بڑے ڈیولپمنٹ کام کیا ہے ریلیف بھی دیا ہے اور اب جس دن سے انہوں نے وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھایا ہے اسی دن سے انہوں نے کام شروع کیا ہے
کوئی وقت ضائع کیے بغیر جہاں تک بھی جس جگہ بھی ایک ذمہ داری تھی وہ نبھانے کی بھرپور کوشش کی ہے، اور ہر مطلب کام کو انہوں نے، جس طرح آپ دیکھیں یہ میٹرو بس کا انہوں نے ودن 5 days انہوں نے چلا دیا ہے، جو پچھلے 4 سال تعطل کا شکار تھا۔ ایک کام مکمل پچھلی حکومت میں کیا تھا، نواز شریف صاحب کے دور میں تھا، تو یہ اس حکومت نہیں کر سکی، انہوں نے وہ مکمل کرا دیا۔ بہت سارے باقی جو پروجیکٹ ہیں جو رکے ہوئے تھے وہ دوبارہ انشاءاللہ جلدی شروع ہو رہے ہیں، اور ترقی کا جو سفر ہے دوبارہ شروع ہو رہا ہے الحمدللہ۔ جو نئی حکومت بنی ہے جس کا میاں محمد شہباز شریف وزیر اعظم ہے، اس کو اتحادی جماعتوں کی حکومت بھی کہہ سکتے ہیں، ایک مخلوط حکومت بھی کہا جا سکتا ہے، کب تک چل سکے گی؟ آپ کو لگتا ہے گلے شکوے بھی سامنے آئیں، جس طرح اختر مینگل نے گلہ کیا، MKM والوں نے گلہ کیا، باقی بھی مطلب کچھ گلے شکوے نظر آئے، کیا کہیں گے کب تک چل سکے گی؟ دیکھیں یہ تو متحدہ اپوزیشن کی جو مطلب جوائنٹ سٹرگل تھی، جس کے نتیجے میں الحمدللہ کہ ایک تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوا، تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوئی، اور سب کے اتفاق سے میاں محمد شہباز شریف وزیر اعظم منتخب ہوئے، انہوں نے علم اٹھایا۔ اس کے بعد ظاہر ہے کہ ہر شخص کے اپنے اپنے وہ رائے ہے، ضرور اس کا حق بھی بنتا ہے، وہ کہہ بھی سکتا ہے، لیکن اس بات پر سارے متفق ہیں کہ جمہوریت کو پروان چڑھنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ہی جمہوری طریقے سے حکومت کو چلنا چاہیے، جہاں ہر پارٹی کا جو ایک منشور ہے اس کے حوالے سے اس کی ایک سنوائی بھی ہونی چاہیے، اور اس پر یعنی عمل درآمد کرنے کے لیے وہ سارے متحد بھی ہیں الحمدللہ۔ انشاءاللہ یہ گلے شکوے تھوڑی باتیں، یہ کوئی ایسی باتیں نہیں، وہ تو گھر میں دور ہو جائیں گے، وہ تو گھر میں ہوتی رہتی ہے ایک دوسرے کے ساتھ۔ تو نئے انتخابات کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ ہونے چاہیے جلد از جلد؟ دیکھیں جی، نئے انتخابات جو کہ وہ ہونے چاہیے، لیکن اس کے لیے مکمل تیاری سے ہونے چاہیے، صاف شفاف ٹرانسپیرنٹ، آزاد مطلب ہے، اس کے لیے مکمل تیاری سے وہ ہونے چاہیے، تاکہ صحیح انتخابات ہوں، قوم کو حق رائے دہی کا حق مل سکے، اور وہ صحیح آئندہ کے لیے جو بھی حکومت منتخب ہو، جو پارٹی ہو، وہ صحیح مینڈیٹ لے کر آ سکے، عوامی مینڈیٹ لے کر آ سکے۔ د پخوانی وزیر اعظم عمران خان چې کومه بیانیه ده امپورټډ حکومت نامنظور، دې بیانیې ته په څه نظر ګورئ؟ دغه چې کومه بیانیه دوی استعمالوي؟ ګوره خبره داسې ده چې امپورټډ څنګه دي، دا د جمهوریت یو حصه ده چې په اپوزیشن سره د ده نه اتحادیان لرې شو، نو دا څنګه امپورټډ شو؟ اتحادیان د ده نه ولې لاړه؟ خو ده کې څه کمزوریانې وې که نه، هغه د سیاست نه خبر نه، داسې یو سړی چې سیاست نه خبر، جمهوریت نه خبر، او د جمهوري اصولو نه هم بیا نه خبر، د دې خبرې خو څوک نه جوړېږي چې دا دې کم څه وایي، دا خو د لیونو کار دی، د روغو کار خو نه دی دا دې چې کم څه وایي، او دې د اقتدار هوس دومره پاگل کړی دی چې دی اوس نن یو خبره کوي، سبا بله خبره کوي، او کله په چا اعتراض لګوي، او دې یوه اداره د پرې نه ښوده په عزت کې، ولې دې د عمل کړنول غواړي؟ خان جنګي ته به ول غواړي او که نه د ملک جمهوریت نو که دې صحیح خو سبا بیا راشي، خو که فرض کړه د دې دا خبره چې دا کم د کړي دا خو د لیونو کار دی، د صحیح خلکو خو کار نه، کمې خبرې چې دی کوي نو دا وایي او د امریکې فرض کړه په امریکې الزام لګوي، نو د امریکې سره خو دې د ټرمپ سره ناست و، دغه خو سره ده وه، خو چونکې اپوزیشن د ملک او خلکو ته تکلیف و، عوامو ته تکلیف و، او تکلیف په وجه هغه کم اتحادیان چې وه د دې نه جدا شو، هغه د اپوزیشن سره میلاو شو، خو دې کې چې اوس حکومت چې د اپوزیشن حکومت کې کم اوس راغی چې دوی د خلکو دا چې کوم مسایل دي په دې قابو موندي، که دوی نه ونیو دوی به هم دغه حل چې څنګه دغه حل وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف او د دوی چې کوم اتحادیان دي چې کوم نوې سیټ اپ راغی، تاسو ته داسې په نظر راځي چې ولس ته به ریلیف میلاو شي؟ ګوره جي په کار دا ده چې میلاو شي، خو دا کم کیبنټ چې ما ولدو نو ما ته داسې نه ښکاري، د هغې وجې دا چې دومره هیوي کیبنټ ضرورت سو، چې دومره هیوي چې کیبنټ هر سړی د وزارت خواهش لري او د وزارت کې په کار دا ده چې دې څیزونه دوی لږ اجتناب کړی وی، او دوی دا کوشش کړی وی چې د عوام ته ریلیف لاړ وی، په دې نه چې دوی خپل ولس سوچ یې کړی وی، دولت داسې نه ښکاري چې دولت سوچ وشو په ما چې کم کیبنټ ولدو، نو په دې باندې خامخا زما د یو سیاسي ورکر دا سوچ او دا فکر دی چې دا به هغه رنګ ډیلیوري خلکو ته ونه کړي چې کم خلکو تبدیلي غوښته، چې کوم اتحادي جماعتونه دي او یو مخلوط حکومت هم ورته ویلی شي، ګیلې هم پکې مخې ته رالی، نو تاسو ته څه په نظر راځي چې څومره وخت پرې به دوی یو ځای وچلېږي؟
ګوره چې دا د دې مجبوري ده چې کم څه ګیلې ملې وي خو هغه تقریبا ختم شوې چې کم خلکو ګیلې وي هغه لاړل کېناسته په وزارتونو کې نو زما خیال دی دغه خو به نه وي خو داسې چې اوس مشکلات ته کم ګوري چې کم خلک پکې ناست نو داسې نه چې د عمران خان غوندې د کشتۍ نه بیا یو وخت دانګي داسې ونه کړو چې د عمران خان کشتۍ کله به ډوبېدو شوه نو همدغه اتحادیانو ته ودانګل نو هغه دې طرف ته راله پکار دا ده چې دوی څه ډیلې کې دا عوامو توقعات باندې دا کار وکړي او که ونه کړي نو خامخا مشکلات خو شته او دې وخت کې ډېر زیات مشکلات دي نوي انتخابات تلل زر تر زره ضروري دي ګوره چې نوي انتخابات خو دا ضروري په دې دي چې چونکې الیکشن کمیشن هغه وایي چې زه هلکه بندیانې کومه نو چې دا وکړي د دې نه فورا پس پکار دی د هغې وجه دا ده چې نوی هر څوک چې راشي چې منډیټ والي او هغه منډیټ د دې خلکو د مسلو د حل وباسي او که داسې نه وي نو د دې خو ټیک شو حکومت خوشحال شو خو آیا د حکومت چې کوم لیجسلیشن کول دي په الیکشن ریفارمز کول دي هغه پکار چې زر نظر وکړي د ټول نه اولنۍ ذمهواري د دې حکومت اوس دا ده چې هغه الیکشن ریفارم ورکړي او که الیکشن ریفارم ونه کړي نو د هغې به بیا د 2018 والا الیکشن ته نه جوړ شي نو پکار دا ده چې دوی ریفارم وکړي او دوی زر تر زره چې ریفارم ختم کړي نو پکار چې الیکشن ته لاړ شي آزاد او شفاف انتخابات په نظر درته راځي جی دا به هلې چې دا کله دې پارټیانو ټولو چې اوس کوم په حکومتونو کې کېناستې دوی ته ټولو ته پته لګېدله 2018 کې څه چل شوی نو که دغسې الیکشن ښه ریفارم ورکړی شي نو دا امید دی چې را به شي خو که ښه ریفارم ونه شي نو د هغې به حل همدغه چې دا کم وسو کیا کہیں گے سابق وزیر اعظم عمران خان کا جو بیانیہ ہے امپورٹڈ حکومت نامنظور اس بیانیے کو آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ ایسے بیانات دے کے اپنے آپ کو چھوٹا دکھا رہے ہیں خان صاحب کا وزن بہت زیادہ تھا مگر خان صاحب نے ایسا بیانیہ پیدا کر کے اور ملک کے اندر انتشار بھی پھیلایا اور اپنے ملک کے جو نام سے اس کو بھی کمزور کیا ہے آج بھی اسے اس غلطی کو مانیں کہ وہ میری غلطی تھی کہ لیٹر پھڑکنا یہ کرنا اور کہیں کہ مجھے جذبات میں نے یہ کہہ دیا ہے اور یہی ہر مذہب سکھاتا ہے یہی انسانیت سکھاتی ہے وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف اور ان کے ساتھ جو اتحادی ہے نئی حکومت آئی ہے عوام کو ریلیف دینے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنے کامیاب ہو جائیں گے بہت مشکل ہے شہباز شریف کے اوپر لوگوں کو بہت زیادہ اعتماد ہے مگر آج جو کیبنیٹ بنی ہے اور جب اس طریقے سے چیزیں کمپرومائز ہوں گی تو لازمی ہے میں سمجھتا ہوں کہ جو رزلٹ ہے وہ بھی اس کے اندر بھی کمپرومائز ہو جائے گا اتحادی جماعتیں یا کولیشن گورنمنٹ کہیں کیا آپ کو سمجھتے ہیں کہ یہ ایک حد تک چل سکے گی اور دوسرا یہ ہے کہ جو اختلافات تھے جس طرح MQM کا تھا اور پھر اختر مینگل نے احتجاج کیا تو یہ مطلب گلے شکوے بھی سامنے آئے کیا کہیں گے اس حوالے سے یہ آئیں گے یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز ایک ملی ہیں اور میں سمجھتا ہوں ان کا اگر موقف یہ ہوگا کہ پاکستان کی بہتری کے لیے سوچنا ہے تو پھر اتحاد چلے گا اگر یہ سوچیں گے کہ ہمیں ہر ایک کو اپنے لیے سوچنا ہے تو پھر اتحاد نہیں چل سکے یہ تو نہیں سوچنا چاہیے نئے انتخابات کے حوالے سے کیا کہیں گے صاف اور شفاف آزاد انتخابات فی الحال تو یہ حکومت بنی ہے 6-7 مہینے دیکھیں پھر اس کے اوپر پھر سینیٹر صاحب څه نظر لرئ چې کوم پخوانی وزیر اعظم عمران خان دی چې کومه بیانیه ده امپورټډ حکومت نامنظور نو په دې بیانیه باندې ستاسو نظر څه دی بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو ډېره زیاته شکریه مشرق ټي وي کومه پورې چې ستاسو د سوال تعلق دی نو دا خو د هر یو لکه چې څوک راشي د هغې د ځان لپاره یو خبره جوړی او لکه مخکې د هغه لپاره سلیکټډ و او هغه سلیکټډ خو یو اصول یو طریقه او یو خبره او یو ښکارش دغه و او دا امپورټډ خبره ځکه نشي کېدی چې دا شهباز شریف خو هم په دې ملک کې و دلته دا کومه کابینه چې ده په دې کې یو سړی هم داسې نه دی چې د بهر نه راغلی بلکې د هغې په کابینه کې ډېر خلک داسې و چې د بهر نه راغلی و امپورټډ و که نه نو زه یم چې دا خو بې ځای خبره ده او نن هغوی حلف شد کو تاسو ته معلومه ده وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف او د دوی چې کوم اتحادیان دي چې کوم موجوده نوې حکومت جوړ شو تاسو څه ګڼئ چې دوی به عوام ته ولس ته په ریلیف کې کامیاب شي او که نه نو واقع ده چې دا ډېر غټ چیلنج دی او په اول کې خو دا وه چې تاسو ته پته ولګېده چې تن تقریبا 8 ورځې وشوه چې کابینه تیار جوړه شوه نو چې په یو خبره په کابینه جوړولو کې دومره زیات مسایل وي نو په حکومت چلولو کې خو بیا او بله دا د ملک د ګرانۍ یو لهر تیر شو دغه تیر شو اوس هم شته دی برقرار دی ډالر بیا پورته روان شو مطلب دا چې دغه ته رارسېدلي کسې ته نن چې کوم دی 84 ته بېرته لاړ 3 روپۍ ګران شو او داسې چې نرخونه او دغه هغه هم داسې په ځای نه دي ولاړ
نو چیلنجز خو ډېر زیات دي خو به هر حال څنګه چې شهباز شریف او یا د هغې کابینه دا وایي چې موږ به دا په دې باندې قابو بیامونه ډېر زر نو اوس ګورو چې یاره د کومه حده پورې دوی کامیابېږي نو د دې به انتظار کوو چې کوم اتحادي جماعتونه حکومت هم ورته ویلی شي یا مخلوط حکومت هم ورته ویلی شي تاسو څه ګڼئ چې دا به تر چې کوم څومره ټایم پاتې دی دوی به په دې کې کامیاب شي لکه ګیلې چې کومې دي هغه هم مخې ته راغلی د ایم کیو ایم ګیله هم تاسو وکتله ورسره چې کوم اختر مینګل دی د موجوده حکومت سات یې ورکړی و هغه هم ګیلهمن شو احتجاج یې وکړو نو څه ګڼئ چې دوی به مطلب یو ټایم پرې وچلېږي یو ځای نو دا څه خبره ده چې دا خو لکه مطلب دی چې تاسو ته پته ده چې د دې چلول خو ډېر ګران هم دي او بله دا ده چې حقیقت هم دی چې د هر سړی د یو سړي سره ملګرتیا کوي نو په یو کمیټمنټ باندې کوي نو زمونږ بدقسمتي دا ده چې کله د عمران خان د تلو مسله وه نو په هغې کې خو هر چا دغه کول چې یاره دی لاړ شي خو چې کله هغه لاړو نو نن زمونږ هغه خلک چې هغوی وی چې موږ به بالکل وزارتونه هم نه دي په کار زمونږ څه شی نه دی په کار خو چې بس صرف چې کوم دی دغه لاړ شي دا خزان لاړ شي نو خزان خو لاړو او بهار هم چې راغی نو بهار کې بیا یو سړي د ځان له بیا شروع وکړه په دې وجه باندې اختر منګل صاحب که خبره کوي یا چې کوم دی نو نور کوي یا ایم کیو ایم کوي ایم کیو ایم خو بیا خپل دوه وزارتونه واغستل عوامي نیشنل پارټۍ چې هغې سره کم دغه شوی او کمیټمنټ شوی نو زموږ خو اصولي پارټي ده زموږ خو ډېر زبرسته لکه د وخت کې هم د وزارتونو موږ پروا نه ده کړې د عهدو پروا هم نه ده کړې زموږ د فخر افغان باچا خان بابا د وخت نه دا خبره روانه ده او چې کوم ځای کې زموږ د اصولو دغه وخت راغلی نو موږ د هغې نه استفاګانې تیار حکومت نه موږ تلي دا خو لا دې کې خو لا عوامي نیشنل پارټۍ له دوی دغه هم نه دی ورکړی لا عهده لا ورکړی هم نه وه خو داسې وخت هم راغلی دی چې موږ صرف د پښتونخوا په نوم باندې د حکومت نه استفاګانې تلي او تلي حال کې هغه زموږ یو اصولي موقف و نو زه دا وایم چې که فرض که دوی په خپلو خبرو باندې سوچ وکړي چې یاره موږ څه ویلي او کم کمیټمنټس مونږ کړي د خلکو سره د پارټو سره د مشرانو سره چې هغه موږ سر ته ورسو خو بیا یوه خبره ټیک ده خو که فرض که په دې وخت کې دا وایي چې میم زرما ټوله زما نو بیا به زما خیال دی چې کار خو دا ده چې کمیټمنټ کوم شوي دي هغه دوی ورسوي خلکو سره چې کومې وعدې کړي دي هغه دوی پوره کړي بالکل دا خو خبره ذکر چې اولنۍ خو ما ته ویل چې په خپله کابینه کې یو سړی هغه خبره پوره نه کړي نو عوامو ته به څه پوره کړي ځکه چې دا تاسو ته نن ولکه مونږ هلته کې مونږ په دې باندې ورته زموږ مشر اسفندیار ولي خان صاحب بیګا بیان جاري کړی دی چې مونږ بالکل په دې باندې ستاسو نه خفه کېږو هم نه او ستاسو ته ګیله هم نه کوو په دې ځکه چې تاسو کومې خبرې کړې تاسو په خپله د هغې نه شاته شوئ نو هغه د هر سړی په خپله زړه کې سوچ وکړي او خپل دغه دې وکړي چې یاره مونږ ښه کوو که بد کوو دا ټولو ته پته لګي نو انتخابات زر تر زره تلل پکار دي نو انتخابات خو خیر پکار دي ځکه چې انتخاباتو نه خو بغیر بل حلار نشته زمونږ نو د انتخاباتو ته بالکل تل پکار دي او هغې دپاره د مخکې نه ټیک ټاک پارټۍ خپل لګیارې تیاری هم کوي او خپل ځای په ځای باندې خپلو کینډیډیټس او دغه هم ټاکي نو دا خو یو لازمه خبره ده چې پای نو تر څو اخر مرګ دی نو بیا هم هغه یا 2 میاشتې یا 15 میاشتې یا 6 میاشتې او کال خو دی که نه په دې کال کې خو به کوي انتخابات دی نه خو زیات لیټ کولی نه شي نو دا دی چې انتخابات خو ډېر اهم ځکه دي چې د ملک دا صورتحال به هم برابر شي او دې باندې بس هم خلق چې کم دی راشي په خپل ځای باندې به کېږي میم سابق وزیر اعظم عمران خان کا جو بیانیہ ہے یا وہ جو ایک ٹرینڈ بھی چل رہا ہے امپورٹڈ حکومت نامنظور تو کیا کہیں گی اس بیانیے کے حوالے سے امپورٹڈ حکومت نامنظور کے حوالے سے بسم اللہ الرحمن الرحیم عمران خان کا بیانات جو ہے نا ایک ہارے ہوئے فرسٹریٹڈ انسان کا بیانہ ہے اب ان کو پتہ چل گیا ہے کہ ان کی کوئی حیثیت نہیں رہی ہے اور قوم ان کو ریجیکٹ کر چکی ہے تو یہ اپنے چیلے پٹوں کو جمع کر کے اس قسم کی باتیں کرتے ہیں اور یو ٹرن لینا تو انہوں نے ہمیشہ سے سیکھا ہوا آپ دیکھیں جب ایک دفعہ تھپڑ پڑا تھا تو انہوں نے ہمیں اجازت دے دی تھی ووٹنگ کی اب ڈانٹ پڑی ہے تو اس میں بھی یو ٹرن انہوں نے لے لیا اور دھیمے پڑ گئے تو یہ تو اس طریقے سے چلتا رہے گا کیونکہ ان کی عادت ہو گئی ہے کنٹینر پہ چڑھ کے کام کرنے کی اتحادی ان کے ساتھ ہیں تو پھر وہ امپورٹڈ نہیں ہے اگر ادھر اس سائڈ پہ مطلب آپ لوگوں کے ساتھ ہیں تو پھر ان کا امپورٹڈ کا مطلب کیا ہے یہ جو وزیر اعظم بنا ہوا ہے وہ بالکل پاکستانی ہے اس کو خود بھی پاکستانی ہے بچے بھی پاکستان میں ہیں ان کے سارے فیملی پاکستان میں رہتی تو یہ امپورٹڈ کہاں سے ہوگی امپورٹڈ تو وہ خود ہے نا ان کے بچے کہاں رہتے ہیں مجھے بتائیے
ان کے بچے لندن میں ہیں, وہ لندن میں پڑھایا ہے, انہوں نے ساری زندگی ادھر گزاری ہے. کہتے ہیں میں تو یہاں بھی گیا ہوں, میں تو یورپ کو بھی جانتا ہوں, میں امریکہ کو بھی جانتا ہوں, میں بھارت کو بھی جانتا ہوں. تو امپورٹڈ تو عمران خان خود ہیں. ہم لوگوں کو کہاں سے بٹ رہے ہیں؟ ہم لوگ پاکستان میں پیدا ہوئے ہیں اور پاکستان میں مریں گے. موجودہ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف اور ان کے ساتھ جو اتحادی ہے, جو نئی حکومت انہوں نے بنائی ہے, عوام کو ریلیف دینے میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ کتنے یہ کامیاب ہو جائیں گے؟ دیکھیے ہماری کوشش پوری رہے گی, لیکن جس طریقے سے عمران خان صاحب نے معیشت کا اور باقی ریلیشن شپ باقی جو دنیا سے ہوتی ہے اس کا اتنا بیڑا غرق کیا ہے, اتنا برا حال کیا ہے, اور جب ان کو اس بات کا احساس ہو گیا کہ اب میری حکومت جانے والی ہے, تو جو تھوڑی بہت کسر تھی وہ بھی انہوں نے پوری کر دی ہے. انشاءاللہ ہم پوری کوشش کرتے رہیں گے جہاں تک ہم لوگوں سے ہوگا, کیونکہ ہمیں دوسروں کا درد ہے ہمارے دلوں میں, ہم کو غریبوں کی فکر ہے, ہم جانتے ہیں, پہلے بھی ہم نے کیا تھا اور آپ بھی کریں گے انشاءاللہ. اتحادی جماعتوں کی حکومت کہیں یا مخلوط حکومت کہیں, بہت ساری جماعتیں اکٹھی ہے, حکومت بنائی ہے, کتنے عرصے تک یہ اکٹھے چل سکیں گے؟ اور دوسرا یہ ہے کہ گلے شکوے بھی آپ کو نظر آ گئے ہیں مسلم MQM کے بھی اور اختر مینگل صاحب کے بھی, تو کیا کہیں گی آپ موجودہ سیٹ اپ کے حوالے سے؟ دیکھیے یہ ایک اتحادی حکومت ہے اور ہم سب مل کر ملک کی ترقی کے لیے, ملک کی ساری پرابلمز کو ختم کرنے کے لیے ہم سب مل کے کام کریں گے. جہاں تک آپس میں ہے تو کیا بھائی بہنوں میں نہیں ہوتا ہے؟ یہ ایک خاندان میں ماں باپ بھائی بہنوں میں بھی اس قسم کے ہوتے ہیں, اختلافات بھی ہوتے ہیں, ڈسکشنز بھی ہوتے ہیں, تھوڑی سی نوک جھوک بھی ہوتی ہے, لیکن جب مل کر کام کرتے ہیں تو پھر مل کر کام کرتے ہیں. ہم سب مل کر کام کریں گے کیونکہ ہمیں اس وقت چاہیے پاکستان میں ایک یونائٹڈ گورنمنٹ جو کہ مل کر کام کرے اور ملک کی بہتری کے لیے کرے اور اس کو آگے بڑھنے دیں. کیا کہیں گی سابق وزیر اعظم عمران خان کا جو بیانیہ ہے امپورٹڈ حکومت نامنظور, تو اس بیانیے کو آپ کس نظر سے دیکھ رہی ہے اور کیا کہیں گی؟ جھوٹ بول رہے ہیں, اس جھوٹ کے سہارا لے کے آئین شکنی کر رہے ہیں, چند دن کے لیے حکومت میں رہنے کے لیے, اپنی کرسی سے چپکنے کے لیے لوگوں کو بھی گمراہ کر رہے ہیں, ہمارے خارجہ پالیسی کو تباہ کر رہے ہیں. اور ابھی جب آئے گا فارن فنڈنگ کا کیس تو سب کو پتہ چل جائے گا کون امپورٹڈ ہے. وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف اور ان کے ساتھی جو اتحادی ہے, انہوں نے جو نئی حکومت بنائی ہے, تو کیا کہیں گی آپ عوام کو ریلیف دینے میں کتنے کامیاب ہو جائیں گے؟ اللہ تعالیٰ بہتر کریں گے. یہ جو حالات چھوڑ کے گئے ہیں 4 سال سے سب کے سامنے ہیں, جس طرح معاشی تباہی کر کے گئے ہیں اس ملک کے اندر, لیکن ہمارے پاس ٹیم ہے. ہم نے جب 2013 میں آئے تھے تب یہاں پہ 22 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی, روز کا ایک ٹیررسٹ اٹیک ہوتا تھا. میاں محمد نواز شریف قائد جو ہیں ان کی سربراہی میں ہم نے پہلے بھی اس ملک کو بہتر کیا تھا اور اس دفعہ بھی کریں گے انشاءاللہ. کیا کہیں گی آپ موجودہ جو سیٹ اپ ہے, اور اس کو اتحادیوں کا مطلب سیٹ اپ بھی کہا جا سکتا ہے, تو یہ کامیاب ہو جائیں گے آخری حد تک؟ گلے شکوے بھی نظر آ گئے ہیں. ضرور ہوں گے, کیوں نہیں ہوں گے. کوalition گورنمنٹس دنیا میں چلتی ہیں, چلیں گی. میکسیمم سال 1.5 رہ گیا, ضرور چلیں گی انشاءاللہ. نئے انتخابات کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ نئے انتخابات اب حالات کے مطابق پتہ چلے گا. جو یہ غیر آئینی یہ کر کے گئے ہوئے ہیں ریفارمز, جب ہم ان کو ایک دفعہ درست کریں گے, چیزیں جو ہے وہ واپس اپنی سمت میں صحیح طرح سے لے کے آئیں گے, تو اس کے بعد انشاءاللہ انتخاب کرا دیں گے. تھینک یو جی. قتل کو د پارلیمانی ممبرانو تفصیلی خبر تاسو واوریدې. د پخوانی وزیر اعظم عمران خان د بیانیه دوی په سختو ټکو کې مذمت وکړو, او د نه علاوه چې کوم وزیر اعظم میاں محمد شهباز شریف ته چې کوم د دوی اتحادیان دي, د هغوی نه دوی امید څرګند کړو چې دوی به د ولس لپاره یو کار کوي. او د نه علاوه د نوي انتخابات په حواله دوی وویل چې زر تر زره په ملک کې نوي انتخابات ضروري دي, خو اول چې کوم الکټورل ریفارمز دي هغه د وکړی شي. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.